دي سچ خبره سوک نه کوي سچ ته وکړه نو سر دنه وي دا زمون پښتانه او دا ټول دغه نیریږي وي سر رانه وي شته بس مولا مدې پسې چې ماته کرسۍ ملو شوه دوه درې سیټونه وته ملو شو وګورئ د تم سره بل یو مشر موجود دی هغه سره خبر کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. ستاسو نوم دی؟ جی زما شاوس خان. خا شاوس خان، په دې مې پې کې 3000 روپو ته دا توړه ورسېده، دې په باره کې تاسو څه ویل غواړئ د حکومت ته؟ نو د حکومت ته دا غواړو چې امپورټنټ حکومت دی، غل حکومت دی، بس صرف سه خپل کرپشن یې ختم کړ او کرپشن له راغلي دي. د عوامو لپاره خو نه راغلی، عوام د لږې مړه شو. ته غوړي سوکوالي په 200 او 800 باندې خلک دېړی نه کوي، او یو ورځ یې یو ورځ نه ظالمان پرې راغلي که خدای پاک تباه او برباد کړي. دا د امریکي حکومت راغلی دی، دا د امریکي غلامان دي، دا مولیانې سر کې غلامان دي. اول مولا غلام دی او بیا ورپسې دا نور غلامان دي. سچ خبره څوک نه کوي، سچ ته وکړه نو سر دنه وي. دا زمونږ پښتانه او دا ټول دغه نیریږي وي سر رانه وي. هلکه سر دی خدای ورکه، د خپلو عوامو د خپلو غریبو خپلو بچو غم وکړه. غم هم نشته، بس مولا هم دې پسې چې ماته کرسۍ ملو شوه دوه درې سیټونه وته ملو شو، دلته هم وته ملو شو، هلته هم وته ملو شو، او خلک تمري او زه مولا یم او زه دیمه ښه دا نور چې نواز شریف ډله شو، بېنظیر ډله شو، دغه کرپشن دي په ملیونو بچی خوشحاله دي، تعلیمونه حلاله کوي، په بار ملکونو کې پراته دي، او دا خواران سوځي او دا ګوره دی بچو ته دولت یلا سره ډوډۍ درک نه لګي. قسم په خدای چې زما زامن دوه بار ملکی دي، ما 35 کاله بار تیر کړ که زما ډوډۍ درک لګي او نه خوړی شم، نو دوی بیا سوخري ماته ده ووایه. خو خلک یریږي، د الله نه یریږي، د ته نه یریږي چې دا به مې سر ووي، دا به مې سر ووي، دا به مې سر ووي. یو سړی هم د الله لپاره خبره نه کوي. ظلم شروع دی او ښه زیات شروع دی، او یو پوټو حکومت دی خدای تباه و برباد کړي. دا بېنظیر ډله، نواز شریف ډله، مولا ډله، دا څومره چې دوی دی خدای تباه و برباد کړي، او خدای دې په خپلو غمونو باندې اخته کړي. ځکه چې خپل بچی تعلیمونه کوي، په ګاډو کې ګرځي، په دغه کې ګرځي، او زمونږ دا بچی دی دا د خورې ریشو هېڅ هم نشته کلیواله. سبا خبره چې کې نو بیا به دې ذهني پیش وي، او دا زمونږ خلک یریږي. خفه کېږو به نه، تم یریږي. دی وی پلانکیا پاٹھا نه یریږم، د پاٹھا پاخه سو مانډم ټولې پاٹھا ورکه کچ. زما عوام خور شو، زما خويندې میندې دا پخه سوالونه کوي، خیرونه غواړي. پښتانه خوځي چې کوره بار نه دی روتي، او غوي خیرونه غواړي. دا په څه باندې؟ دا په دغه باندې چې موږ کورمرانان صحیح نه دي، بې غیرته خلک دي. نو خدای دې وته د نیکو نه، خدای دې په عذاب واړی، او ټول په امینو کې خدای ته په عذاب واړی. ظالمان خدای تباه و برباد کړي. بس زما دغه خبره ده.